آمنوا وانفقوا من طيبات ما كسبتم مخي پنځه شرطنا وشو بیا وعي واخلاص دویم زباتلنا دریم تکلیف نور کول سلورم د الله رضا پنځم تثبیت دل دوش پغم نمبر شرط بیانې چې انفقوا من طيبات ما كسبتم پغم شردا دے چا مال ورکه چا مال جید مال لے صحیح مال لے کوټه بنا ورکه نو صحیح شی د الله فلاح کو کول پکار دی الله فرمایا ایها الذین آمنوا اے مسلمانانو انفقوا خرج کی من طیبات ما کسبتم من طیبات ما خرج کی من طیبات ما د پاک هغه نا کسبتم چې تاسو ګټلې دې تاسو ګټلې و مما او د هغه نه ورکه اخرجنا لكم من الارض اجرا استری دی موږ ساګر پارا دسمکونا دسمکینا چې پیداوار دسمکې دی تاسو هغه شی د الله بلار کې ورکه چې هغه تاسو ګټلې دې او د هغه نه ورکه چې کوم دسمکې را استلې دې دی آیت نه امام ابو حنیفه رحم الله استدلال کوي او دا یو اختلافي مسله بیانی د امام ابو حنیفه رحم الله استدلال دی چې دا پیداوار دوه قسم لري یو هغه پیداوار چې دسمکینا منګ ته ملاو شو غنم جوار وربشه وغیرہ نو پاغي کې عشر دی داغه پر دلیل له ما خرجنا لكم من الارض او دویم نمبر من دوی بعد ما کسبتم دینه مراد دی مال نه تجارت د تجارت د مال له زکات ورکي او مم ما خرجنا نه یعنی د زمکه د پیداوار له زکات ورکي زکه دا مخکنه من دوی بعد ما کسبتم معطوف نه لری او مم ما خرجنا معطوف ته د دوانو حکومت ځان لدی د تجارت په مال کې هم زکات دی او دارنګه د زمکه پیداوار کې هم زکات دی دا یو اختلافي مسله ده اختلافي مسله چې د زمکه کم پیداوار وشي پیداوار لکه غنم دی جوار دی وغیرہ د دې نه خو به عشر مونږ ورکو دا خو د قران نه معلومه ده او د احادیث نه ثابت ده رسول الله فرمایي ما سقطه السماء ففيه العشر وما سقي بالنزه ففيه النصف العشر کم از مکه چې په باران باندې وبښولا پاغي ان عشر دې لسمدا او کم چې په ارټ باندې او دارنګې په نیرونو باندې وبښولا په کاریز باندې وبښولا نو پاغي کې نصف عشر دې شلمدا پکې یعنی په کم از مکه چې کړه وو شو پاغي کې نیم عشر دې په کم از مکه چې کړه ونه دې شوی پاغي کې عشر دې یا ستګ دا کړه او تعلق د وګو سره دې غره دا مطلب نه چې ما په ټکر وګرځو او دل ما سره قسمه قسم ورکړلې پزما کچھ تک میں پیسے لگے دسما کے اصلاح دا پارا لگے دانی دی مراد دا عشر چ کمی گیو زیادتی گی ددی تعلق صرف دو گو سره دے کو بی خپل می بارانی گو نو بیا تک مشقت نہ کڑے لسما او کپدی کی تا مشقت کڑے او بدی دنے ترا او سری راگی مالیا ٹیکس ور کے کم کس چ مسلط کڑے دے پتی بانے اغلا تن خا ور کے نو بیا باقی کی شلما دا نسب عشر دے یو مسئلہ دا دویم نمبر مسئلہ دا دا چې دا څومره پیداوار دی چې په هغه پیداوار کې بیا وشر دی نو یو زمونږ د احناف علما مذهب دی چې فی قلیل ما اخذ وکثیره العشر د ځمکې پیداوار که لږ دی او که ډېر دی په دې کې عشر دی که تاله لس منه وشو او که شل منه درله وشو که دېرش منه وشو په دې کې به عشر ورکې او د ځمکې څومره پیداوار چې دی نو په دې کې عشر دی لږ او ډېر په دې کې نشته مما اخرجنا لکم من الارض دا مال وشو زکه دلته لفظ د مار اغله دی ما د عموم د پاره دی چې سومرم تعالی او شور بده کې عشر دی دا مزه ده نه اخلي او اعطوا حقه يوم حصاده ببل دلیل له اذا لو په ورځ باندې خپل حق ورکې تاسو د دې بل عکس د باز علماء مزه ده لري چې کده شپې د شپې ته سواونه او د پنځه نه د درې په د درې سو سواونه یعنی په حدیث کې پنځه وسه راغلي دي حدیث کې راغلي دي ليس فيما دون خمسه اوسق صدقه ليس فيما دون خمسه اوسق صدقه د دې حدیث نو علما دا استدلال کوي چې کدا پیداوار د پنځه وسو نه کم وو یو وسق شپې ته سوا ده یو سوا 200 ګرام ده 200 ګرام د دې نه جوړيږي پنځه لسمنه 750 کیلوګرام پنځه لسمنه او دا علما دا حدیث نه استدلال کوي چې کدا پیداوار پنځه لسمنه وو درلا و نیم سو کیلو گرام در لشویو نو بیا داغی نه زکات شتا او کرا دینا کمو نو بیا بکی زکات نشتا زکا حدیث کرا غلی چه لیس فی ما دون خمسة اوسق صدقتن ولا فی ما دون خمسة زود صدقتن چه ده پینزو و خانو نا کم کم صدق نشتا او ده پینزو و سکو نا چه کم چال پیداوار روشی پاگی که هم صدق نشتا یو طرف تا حناک و لماوی لگو دیرو کشتا او دا حدیث کی دارا غلی دی چه نا پینزو و سکو نا کم زکات نشتا
نو امام ابو حنیفہ رحم اللہ د دوانو آیتونو د احادیثو میں اس کی تطبیق کرے دی او هغه دا وایي چې دلته یو د تجارت مال دی او یو عشر دی دې کې فرق دی دا لیس فیما دون خمسة اوسق صدقة دغه حدیث موږ لګو د مال تجارت سره من طیبات ما کسبتم انفقوا من طیبات ما کسبتم سے لګو چې کوم تاسو وګټو یعنی پنځه وسقو تاسو مال رسېدلی دی دومره مو وګټو دا غیر زکات ورکوي او د پنځه وسقو نه کم دی بیا ته زکات مو ورکوي او هر چې عشر دی نو عشر خو د هر څه نه کېږي مما اخرجنا لکم من الارض دا معنا علماء انا پکړی دا درې سره سره دا یو بل اختلاف دی چې د ځمکې د کم کم پیداوار نه موږ عشر ورکو نو حدیث دی ابو موسی اشعری رضی الله عنه معاذ بن جبل رسول الله من تلیک دی ورته ویلو چې لا تاخذ الصدقه الا من هذه الاربعه عشر بل حدیث لور سيزون نه اخلي الشعير یو وربشدا دیم ولهنتوا غنم دی دریم وزبیب وسکدا سلورم وتمر کجورا دا د دې سلور سیدون به عشر اخلي نو بعض علما دا وی چې عشر په دې سلور سیدون کې د لحاظ په جوارو کې بیا عشر نشته په دې معنا باندې په اوریجو کې پښولو کې بیا عشر نشته په دې معنا باندې دا مذهب د بعض علما دی چې عشر صرف په دې سلور بعض علما احناف و جنا چې سهم تعالی وشنو کدا غنم دی کدا جوار دی حتی صاحبین دا خبره کوي چې کومه غیا تا له وشوله غیا او دا غیا تا کړلې ده مقصود تا غیا د نو په دې غیا کې باقی نه بیا وشر دي ګوره دا غیا غني ټول کیسه دي یو هغه غیا ده چې دا من مقصود زمون نه لیکن د فصل سره وشي لکه ټانټې من مقصود نه دار جوار سره کیږي فلال مقصود نه دار اورج سره کیږي او دا بوس مقصود نه دار غنم سره کیږي نو په دې کې زکات نشته او حق پکې شته ان فی المال الحق سوى زکات د زکات نه عربی کې حق شته غریبانو لپاره ورکړه خدا مقصود چون کې نه دي لہذا په دې کې زکات نشته او کوم شی چې مقصودن سره کړی لکه دا خنجریان خلک دا مقصودن کړی مکایان وغیرہ شوتل خلک دا مقصودن کړی دین علاوه دا مې موټ د سره دا کړی سره پاره چې دا قصدن یې کړی چې دا زما د خوایر خوغان د پاره وشي مې خو د پاره یا د سپردار مردار خلک دې لپاره کړی چې دا مال بدن وکړي په دې کې باقي د عشر دی بیا دې کې عشر دی لسم پن لسم بوټه دا بدل الله بدل کې سره بیا ورکړي او دلیل په دې مما اخرج لكم من الارض دې حدیث بیا مقصد څه شو چې نبی اسلام ورته ویلو حدیث سلور نه اعلی دیو جواب خدا دې یمن کې مدغه سلور سيدونه مشهور کېدل وې دې بدا علي تاسو دا پکې کېدل نور پکې نو او سر او دیم دا چې غرس سيدونه مدغه دي خلک یې کری لکه دا جوار بعض خلک جوار کری بعض نه کری عام طور خلک د غنم ډیر پیداوار علي دا ورشونه نو دا به کې هغه غرس ذکر شوی دي نور چې څه کې پیداوار په ټولو کې زکات شته دا د حنا په مذهب دی یا ایها الذين امنوا اي مسلمانانو انفقوا خرج کیتا سمن تو عبادت ما کسبتم د پاک اغنا چې تاسو ګټلی دي او یو دا کوم حدیث ما وایو دا کوم تر باندې دا حدیث د خلکو ذهن کې اشکال پیدا کی چې نبی اسلام فرمایي چې د پنځه وسو نه کم عشر مور کوي مليان چې ورکوي دي زه دا خبر کوم چې په دې حدیث کې درې خبرې دي ونه دا یو پکې ذکر راغلی دی د سپینو زرو د پنځو او قیونا کم کې وي تاسو زکات مور کوي یو پکې راغلی دی ذکر د خوانو د پنځو خوانو نه کم زکات مور کوي یو پکې راغلی دی غنم او جوار دانی د دې کې پنځو سو رقم تاسو مور کوي نو ذکر د دریو راغلی دی یو نه راغلی او په اتفاق د علماء باندې د هغه دوام نه مراد د خوانو دا غینا او د سپینو زر دا غینا زکات مراد دی الته صدقې معنا علماء د زکات دی نو موږ ته وایو چې د خوانو په غیر کې صدقې معنا زکات کوي او وسره تاسو د سپینو زرو په اړه کې د صدقې معنا زکات کوي نو په دې اول کې هم د صدقې معنا بیا زکات ده لہذا موږ وایو احنا په لمه وایي په یو حدیث کې سم کو واچ نیم منی نیم نه منی بلکې د دریو وړو مراد زکات ده نو په غنمو کې عشر ده زکات پکې نشته ليس فيما دون خمسة اوسق صدقه د پنځو وسقو نه کم زکات نشته دا خو موږ مو وایو په غنمو کې زکات نه دي په غنمو کې عشر ده لہذا عشر مسله ویل ده په دې حدیث کې د مال تجارت ذکر شوی دی چې زکات مراد ده دا د حنا مذهب دی بالکل راجح مذهب دی د قران او سنت پرانا کې قلیل کثیر کې عشر دی او مما اخرجنا لكم من الارض او باز دا غنا چې موږ ایستلې دي تاسو را بارا من الارض د زمکینا ولا تيمم الخبيثه دا بل شرط دی ولا تيمم الخبيثه شپږم نمبر اراده مو کوي تاسو د ناقص او د ردی مال خبيثه ته ویل کېږي خبيث ردی ته ویل کېږي بیکار چې کوم غنم بیکار دي نو تاسو هغه ورکی دا یقینا خلک دې داسې چې کوم پټي فصل بیکار وشي نو دا به او عشر کې ورکم او کوم چې خدي نو دا به ځان ته پاتې کم الله وینا سم کا او دا ودي سیوا د دې شای نزول الله باندې سی بیانې چې هغه وخت کې چې مدینه کې کجور ډیره زیات دوا
نو کجوره به چډیره وا نو چاله به کجوره وشول نو مزید به وی کی یو زیو ال ته بیداد کجوره غنجکون راولل او په غزه کې ژوند دولتي بس خلک به دی وړي لکه نه کار خلکو اړو چاته ویل چې دا والا بس جماعت کې به کې خود خلکو دي ځان راولل بیا نو په دې کې بازي منافقان خلکو دی چې اسم ډیر غنجکون پراتی دونه بیکار بیکار وراول دو د خو په دې مې څو رومندل چړو چاته پته لګي چې کوم خدو کوم بیکار ده الله دې سم کوي ولا تیمم الخبیثا اراده مکوې د بیکار شي منه منه داهو زمير خارج من الارض زمکه چې کوم راوته لري تنفقون چې تاسو خرج کوي ولستم باخذه نه اخلي ولستم نه تاسو باخذي ابستم در کې کومې نه وخه او په بازار کې په خپل د بیکار شي نه لري نزان له نفر بل لوري ورکه ولستم باخذه او نه تاسو اغستون کې دی لره الا مگر ان تغمزو فيه چې تر کې په کې پټې کوي په خپل تر کو باندې اخلي له هغه بل مور کا وعلموا بوشي ان الله جل بشكل الله تعالى غني بحاجته ده حميد صفات شويده الشيطان يعدكم الفقر شيطان يعدكم يريتاسو دلت وعده يريدو ده وعيد ده يريتاسو الفقر ده غريبين جمال مور کو غریب بشي ويأمركم حكم كتاسو ده بالفحشاء ده بحياء والله هو الله تعالى يعدكم وعده كيستاسو سرا دلت وعد ده وعده يعدو ده عدة او ده وعد ده وعده كيستاسو رما فردن بخني منه ده پر جانبا وفضلا ده مهرباني الله وجزا من بخم فضل بدركم والله واسع عليم الله تعالى برا رحمت ولا دي من بو هدي يؤتي الحكمه من يشاء ورك الله حكمت اغا چاله چي وغالي ومن يؤتي الحكمه اغا چاله چي حكمت ورك له شو فقد اوتي خيرا كثيرا يقينا ورك له شو اغا خيرا خير كثيرا ډير زياد الله حكمت ورك حكمت ست ویلي کیږي نو حكمت نو مراد علوم القران مع اسراره علوم القران مع اسراره د قران علوم دا غیر رسول سره یو معنا ولا مو دا کړی دا دین علاوه د حکمت یو معنا دا شوی دا العلم مع العمل علم او عمل حکمت یعنی علم او عمل دا غی شامل ویږي چې هغه د الله تعالی خو خشي یعنی علم کډر خلقو کې فو عمل په نه له هاذ علم او عمل لم یدي شه دې سره سره عبد الله ابن عباس د حکمت معنا کړی دا نبوت او عبدل د امام مجاهد او امام قتاده معنا کړی دا چې الفقه فی القران د قران کوها امام مجاهد معنا کړل الاسابه فی القول ټیک ټاک خبرې کول امام مالک یو معنا کړی دا المعرفه بدین الله دین په جندل دا ټول معنی چې راځم کې او یو بل معنی خشیتم شوی دی چې حکمت ویلې کې د قران او سنت کوی تا چې الله تعالی کو ورکی او تیار کو ورکی او بعض علماء بل معنا کړی دا چې دا وخت د حکمت د معنا دلته کې سیاق سباق ته چګوري د انفاق په سبیل الله په زمن کې راغی او دلته حکمت معنا دا ده چې یو سړی مال په حکمت باندې لګی یعنی د مال مصرف پیژني چې مال په کوم ځای کې مونږ ولا غوږ د حکمت ولې شوی دی وما يذكر الا اولو الالباب وما يذكروا نسيتنا الا اولو الالباب مگر خاوندان د عقل لهذا تاسو د فقر نه مېریږي او دارنګه په ځان کې قناعت پیدا کې قناعت او الله بدل در کوي او مال الله بلار کې ورته د خطیب بغدادي په خپل تاریخ کې یو واقع علی کلی دا هغه واقع د سلور علما او د سلور واړو علما او نوم کې محمد محمد رضی محمد محمد یو د محمد ابن جریر دویم دے محمد ابن اسحاق ابن خزیمہ محمد ابن خزیمہ او دریم نمبر دے محمد ابن نصر مروزی محمد ابن نصر مروزی او سلورم نمبر دے محمد ابن هارون محمد ابن هارون دا محمد ابن جریر محمد ابن خزیمہ محمد ابن هارون او محمد ابن خزیمہ دا نصر ابن مروزی دا سلور والا علماء اتفاقا لانا البسر دا نو په مصر کې په یو ځای کې سلوړ راځي مشهور لکه اکثر دا مولیان چرته لاړ شي چندې لاړ شي دعوت تبلیغ کار کې اول دی وزي شي دوی چې په کمکور کې دیر شول نو کوم خوراک چې ور سره و کم پیسې ور سره یې اخر مشولې لوګ پیرالا چې لوګ پیرالا په لو کې ویل چې څنګه چل وکړو دا خو لوګ را باندې رالا نو ویل چې راځي نه سکار کو چې کله سړی په یو کې لیک دی رشي دا غزینا لکلی د خلکو نه روټه واری د سوال خو نه دی دا خو جایز عمل دی موسی علی السلام او خضر علی السلام هم باقی د روټه سوال کړه دا خو جایز دی حتی حدیث کرا دی یو کلی تلاړلې او د خلکو نه دی خوراک اوه تو هغه نظر کو سشه ته پټ کو بازار کې خرڅ کو پاګه د خوراک وکړه ځکه ستاده به مستری انکار کړي حدیث کرا غلی دا
نو دې سلور وړو کسانو ویل چې څه کار کوم چې یو کس په دې کلی کې ګرځو چې روټۍ موټۍ راغلې کې روټۍ به وخورو یو قسم دې ته نه تیارېدو چې موږ علما یو موږ سوال کوو اگر چې جایز عمل له قناعت پکې وو یو ته ویتل شه بل ته ویتل شه یو نه تیارېږي په اخر کې ازمه پراندازي وو خسنې واچو دا محمد ابن نصر مروزی رحمه الله خسنې راوته چې دا بوزدي په کلی کې روټۍ برابر نه وځي په برابر نه کله چې د نن راو په ټوډیر ځات خپښو چې دا خو ما په عمر کې چې دا سوال نه دی کړو ول په ځان د پاره سوال کوم ویل ما لک بریک دی او زید ورکه ته مونږ کوم د الله نه غواړم الله دې سره کی او درته په مانځه باندې او دا مونږ یې وګتو وګدای کو په مونږ باندې الله دې سکه چې دا مونږ یې کله وګت کو پاکې د باندې ولاړو په دې دوران کې یو سړی راغی په اسماني سور دی دا دروازه وټکولا کوم دروازه کې چې دا سړی په مونږ ولاړل او درې کسان ورته ناست چې دروازه وټکولا ورو ته دې کولاو کو ورته وي پتا سو کې محمد ابن نصر مروزی شته پیژنې دا سړی ویلا دا مونږ باندې ولاړل ویل دا مسره یو غاټ باندې تلې و دا غني بټوره وستا و چې دا اغل اور کوي دا مونږ ولاړل چې کولاو خپل بده کې 50 دینار دي 50 دینار ویل بیا یو چې پتا سو کې محمد ابن جریر شته و یا وته چاو زیم ویل یو تلې اغل اور کړل بده کې 50 دینار به چې محمد ابن خزیمه دا پکې کم دی دا و چې زیمانو مالی 50 دینار راکل بیا محمد ابن هارون کم یو دی نو یاو وچ زیمانو 50 دینار یغل او 200 دینار دراوړل او سړی روانې دو او چې کله دې استو وختو وې دې ته تاسو کو ځکه یو شی دل راغې دې سمو چې بس الله رلی واځي را کو حلال حرام تم قتل واړي د کلی نه چایو شراو ته مال راکو ما شو د کور نه بيزيره پټې کړي چرته نه ولدا چرته وې چې ردی مصر چې کوم والي دې خارو اغه د غرمې قیلوله کوله قیلوله او د غرمې په دې خوب کې ورته دا आवाज شوه دې غیبی आवाज او کوم شو چې ته پاره باندې ودی د غرمې خوبونه کې او په پلانې ځای کې په پلانې کوټه کې زما سلور اولیا د محمد په نوم باندې ناشتي و او سو مرز د خوراک نه لیکل او په منډه منډه راځي خوبونه پرېګ دوا او دغه د خوراک تنظیم وکړه نو دې سلور واړو کسانو بیا ویل چې دا بد الله امداد دی نو هغه بیا قبول کړل دا د قناعات او واقعات یوازې د نړۍ نور ډیر شته دي چې په موږ باندې الله ډیر سور کوي لکه ابراهيم عليه السلام چې کله دې اخر بچا بوتل د عزتې په اراده باندې ابراهيم عليه السلام په موږ باندې ودرېدو په موږ باندې حتی واقعي موږ کی خبره جایز وي وی کله چې واپس هغه حضرت ساری د فقیر لاس نشو نږدې کولې ا دغه لاس مشل کېدل او بیا ولا هاجرا خپل لور کو تحفه کې مور کړل نو کله چې دې واپس راتلل ابراهيم عليه السلام په دې موږ کې تاسو کوم چې محي او یا سار راسي چل وشو وی چې وس الله خیر کو او هاجرې مر لرا موږ باندې هغه د خزا د بچا د پنځ نه خلاص شوې ده هغه بل صحابي چې په کور کې څه شنو او مونږ یې وکړو الله تعالی هغه جرند روانه کړل او کم چې په کور کې کم شی وغیرہ روانه کړل او دا غینه باقی د وړو راتوي ده نو دا د قناعت واقعات او دا د مونږ د اسلامي تاریخ دی نه ډک دی چې الله ولور کوي وما یذكر الا ذل الباب